کہتے ہیں کہ زندگی میں دو چار میموریز ایسے بناؤ جسے آپ دوبارہ دیکھ سکو اور آپ کے من میں آئے کہ what an amazing time we had. کالج اور یونیورسٹی کی لائف تو ہمیشہ ایسی ہوتی ہے جس کو گزارنے کے بعد ہم اکثر یہی سوچتے ہیں کہ کاش یہ ٹائم واپس آ جائے. ولاگ سے پہلے میں آپ کو ایک دوست سے ملوانا چاہتا ہوں. نام ہے نعمان اکبر سرکانی اور میں اکثر اس کی کمپنی کو بہت انجوائے کرتا ہوں. یہ میرے دوست کم ہے اور بڑے بھائی زیادہ. ولاگز وغیرہ بھی بناتے ہیں لیکن ولاگ سے زیادہ مجھے اس کی کمپنی پسند ہے کیونکہ ہی از ہیونگ فن آل دا ٹائم. چلتے ہیں پہلے صدر بازار, وہاں سے کچھ اٹھانا ہے اینڈ دین ان شاء اللہ وی آر آف ٹو دا ویلیج. اور آپ کہاں جا رہے ہو مسٹر؟ میں سوا بھی جا رہا ہوں. سوا بھی جا رہے ہو, بیسٹ آف لک. تھینک یو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی, ویلکم اینڈ بخیر رغلی ٹو مائی نیو ویلاگ. زین عمان اکبر سرکانی اور تاسو گورے سرکانی ویلاگر را سره د خوشدل خان او پېښور ته راغلی وو. الحمدلله بیګام وخوا چکرې به کړي والې او سبا د شاپنګ هغه مو بیګا وکړو او اوس راووتو هاسټل نه او چھٹی شوه. تاسو چھٹی نه شه؟ زما خو ډېر وخت چھٹی نه وې. استاد سو کو وا خبر ته ومن پرې دي نو بس فاینلی سې صاحب چې راووتو او زو لک صدر بازار ته او سره ټکه پکا کار پاتې ان شاء الله هغه به راغونډو او بیا به څه کوو. وغیرہ نو دا ویڈیو سر وغیرہ سٹے وِد اس دی مستے تے ونی والے کا دا ڈر خطرناک ہے یار. تو گورا کہ نیر سیول انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ ا زرا زو بس بدی زے کی بات ہے جس نہ ہے میں بدی زے کی خدا دا جزل خاموش او رغم موکلا الگری اخی تدت کے خدے تگی شی پزان نہ پوی سارے پشمانی صحیح نہیں دیکھنے خمیر تو وچ ٹڑ خوراکو کو بوس کا پزان نہ پوی گے شابا. چر ترا لے یار بس را دے مرادم نہ لو پری دا درے منٹ جی کنا دونا صبر تے کہ ویشے انکل تاسو ښه طبیعت دې ښه دی. روزہ دے سنگ روزے صدر بازار الگ کسان دکھا گرمی میں ہو یار
اه سخت گرمی مو شو راضا اوڑی کو گرمی سچ میں اپنا دے او گرا رمڑا کا بیگ میگ دیو شادرا پس لیپ ٹاپ ہی دیو سو اه سرا پکو چ مون لیپ ٹاپ لیپ ٹاپ ہم کر دو جان ہاں دا میں تا وی کنا کاشی جانی مران اس رات وے پکم مغور دور گنا جسم کو دے کے ورجو ان شاء اللہ دتا دو نہ روڈ نلی دے چھ پدی پار اتا ماشوم نے نہ پئی تو ہو پئی کنا زبردست چانس مور کدا الگ ایک روٹے پوری دا تیار رہا الحمد لله ده زنګ د مربيري دکان نه الفاروق اسلامي کیپس په نوم باندې او دغه نوم چې کوم دی زما چې کوم مرګر دغه دی نومان خان او دکې نمبر 0311 98710 دکان نمبر 16 اپو شاپنگ مال صدر پشاور دی کې هر قسم ټوپۍ به تاسو ته د بهر بازار نه برهات ملويږي یو ماشاءالله اه میرا رضان تو کر کنا دا بدلی بس ها گورا خا لیٹن تا گورا دا بدل شو گورا خا صحیح ہے چینج شو گورا ول زیر شو پیشن اور زیر کیا ہے ها وہ خیال میں دا شے دا گورا صحیح ہے دا بس بند ہے گیا یار الفارو کس نے نکلا ہوا سمجھا زمانے میں مرتا ہوا ویګ دته یا دی ویګ تاسو نو مې نه مننه ویګ هغه سکرو والا مې نه مننه او دې کې ډوبه چې بکی کنه دې څه څور کې سموک چې دې وګي دا خو نه خو دا دا شان چې زنا دا څه دې بار پراته دي دا کدي مړه دا دې کنه مې دې فایر الحمدلله فاینل فاینلی هم دې فایر امر واغستل دعا او بس زه د هره سره ټایم به شي شارت دی نو مړه دا ما دې جیب شي شو شکر الحمد للہ اللہ پاک شکر اولر دے کنا صفا لازمی دل تو لگو پدی پدی فارم کیوں لگو دا سی صحیح دا رول سی لو لگے ہاں بیا دا سی لگے او مگر سی دا لگے ابزار شی کنا دے لاس کی بیا دل تا پدی شولڈر باندھ لگو دا سی پدی باڈی باندھ ٹول اپلائی کر صحیح سحر نما کھا ما کوئی باہر سو کنا تا پوسٹ کی انشاءاللہ دا انشاءاللہ گور دے کوئی ملے لاس کی زو شو اس خبر لگا او شالو سے واخ یعنی زه سید زایر دا به ټرای ګویا مطلب تصویر جبه کیسې دی هغه بتاته به صفه صفارا سید سید زبس ښه زبس دار یوټیوب کې چې دی ویډیو های کوالټی ته اړه دادا سے کارو غدا راوال سید الحمدلله بس بس پهین منځ مو کو او شاپینګ ماپینګ وشو دی جانا نه تا وګرا لا لا دا خوبونه اور زینې دی ښه نن راز دا نن بغیر زمنډه تړل نور کړه دی پروتی نور کله څه ټیم پاسې خوبنه مس وهین منځنه مس مس وهین منځنه پاسې پیشمنی پورنی ہو دیشی کا نا سہر چمکو میں سنڈے میں پاس ہوئی یو بجے واپس ہوں بیا بزو کو آورے میں دس بجے جانتا الارم پٹے میں دس واپس ہوں منٹ کم کو وہ منٹ کم لس بجے سڑے میرا پاس ہوئی سٹے میں لستی میں دی بوچ سم سالے میں انتل ډیر صافي ګیر کړه دا دې کله کله دا سی کیږي ما اوس خیر زنن بو سل زارو کو ها سکه ډیر اوس ما بس مخ کی زمون دوشو بس کسان بشاپ ته دلی بس هغه روان دوشو
دا دا چاله راغستم ما شاء الله بلګری زان دراغستم سره بنول الله دا زو شپې چې مې روزې نو راشو اشو شپې چې مې روزې شپې خېچې دروزې روزې نه نه زان نه دته دا بلګری زماره روزې روزې نه یې سګه ستا خېجه فتاور مې راغستې اوس مې ولي لګا دا ولي دا ته وی ګولډن آم پا مست زوها ایرګه ارے سلو موشن میں مزہ اس کو بدی کی پورے سے دوتا ایکسپریس کا نام میپ سے او سڑے مالکا جیسے چل بو کے کنا کور تکا لو کا امور تو وے دپے شربت رالو کو رو حمزہ بکوا چا وا بڑا بڑا سارے مدد سے سنگ چت گشی نا نا جو گشی خبر ادو کو او آیا سمائی اس پر وام نہیں خوب میں نے گڑے کنا نو واغا چرتا بجنا ونی دیکھو پتہ نہیں لگی نکی گی بس پتہ تے لگا دا کم پورا ونی یا اے وانا اور دا بیارٹی دیکھو دا بار بار کیٹو نہیں دا بگی خطا ٹینڈر دکانو نہیں دی بلا دکان نہ بگی جوڑ شین ماڑا دا پاز غلط راتا ہو شو دا غدر واپس ونو خیج یار میرا بابا تا ہیڑے گا ممن نے کبس بغیر اور یہ میں ابھی اندر شہر میں گھوموں ویلا کچھر تلاڑے اے ڈالا تو میں گلے دیا ذرا ہزو سے ورزو پینو تو سب سب پسے گھر یار دادی کا وقت برے پور تو بم لے لی صحیح تھا یار اس بندے نے تو مجھے بہت تکا دیا اور دوسری بات یہ کہ خرچے امرا باندھے ہوئے ہو سا خبر ہے میرا نو مانا زخا بس زبر زیادہ سارا گپ لگو صحیح تھا سنگ یار چشمے را سر مزہ کی کہتا پیرا مزہ کی اوکے رکھا گپ لگو ہاں جی میں سنگ چل لیا رسو ڈیر دن وقت ہے ہاں وقت تے کچھ مو سو کی مشو ہاں مائی کو اوپر اس کرے ہاں اوپر اس کے جس طرح اگستے ہو نہ نہ ہما سے رہا بس اس طرح اگستے ہو آو کنا اس کو اشو نو مو لگا ٹھیک طرح اگر اگستے میں ہو دا خبر نہ دا کو اس کرے ہو دے نو کنا ہاں نو بس لگے اس دا کم خرچے زم مبارک شاہ تھینک یو ویلکم اما ہے سارا وای کنا بس اما ہے سارا جی زو خیر جو ما ہے سارا بس چل خانه دے راجا چل خو کنا بس تے راجا ہم بلا شاپنگ مو کو الحمدللہ سم بے گنو تے اشتے دی دو بے گدی او مان چوری او دا جو اس دے سلا سلا سے کی شو راجا رانا تے سے لار کے رات کی نی دی اس نے راجا جزان نہ زو اور گیو بھائی اور نہیں اور کھے اور کھے چل کو چل کو چتے دے او بھائی کیا ہو رہا ہے بلغت مت ہو رہا کا درے درے کڑے دے او مولے والے کڑے دے اے قربان ابائی بس دخیر سر اڈی تر ویڈیو اب موٹر باندھے بسو